باقي شعرونه درته داسې ویم چې موږ روغه کړې خو بچې دروازه بنده ساته موږ روغه کړې خو بچې دروازه بنده ساته څوک په دې مړ کې د حجرې دروازه بنده ساته خدایا موږ روغه کړې خو بچې دروازه بنده ساته څوک په دې مړ کې د حجرې دروازه بنده ساته رقیبا یار مې درته پرېښې په قلاره کښېنه رقیبه نوره دې د خولې دروازه بنده رقیبه یار مې درته پرېښې په قلاره کښېنه رقیبه نوره دې د خولې دروازه بنده ساته خدایه څوک چې مې زړګی په پښتونخوا نه سېځي خدایه هغو ته د توبې دروازه نه مزدوری کړې د نه پلار مزدور ساتلی ستا د پولی فولی لاسونه احساس چرته ورځي نه مزدوری کړې د نه پلار مزدور ساتلی ستا د پولی فولی لاسونه احساس چرته ورځي په دې ارمان باندې ډېر د خاورو لاندې کړله دا دنیا غواړي خدا کم د پلاس چرته ورځي که صدقه ورکوي په مخ او په مروت یې ورکوي ثواب یې هم نه کېږي چل د اخلاص چرته ورځي په ټوک ډوډۍ چې ستا حجره ساتي او ځان پرې وجني غریب سړی دی خاندله لباس چرته ورځي درې شعرونه درته نور ویم چې ځکه رقیب ته رقیب وایم نو زه شاعر یم رقیب به څنګه ماته رقیب وایي څه شاعر خو نه دی ځکه رقیب ته رقیب وایم نو زه شاعر یم رقیب به څنګه ماته رقیب وایي څه شاعر خو نه دی زه د قام سترګې یم هغه د دغه سترګو ازغې رقیب زما عمره په مینه کې ماهر خو نه دی راته یې ویل ضمیره مینه خو زه ستا سره کوم د دې رقیب نه په قلار شه څه کافر خو نه دی ټیک تا خبره ته ویم خو غزل درته ویم چې شوګیرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی شوګیرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی زما د زړه په پرهرونو خو دې حد کړی دی او د کاپر لور زه دې په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کاپر لور په تصویرونو خو دې حد کړی د کاپر لور زه په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کاپر لور په تصویرونو خو دې حد کړی دی خدایه دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خو دې خدایه دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی زما خدایه د نامې نه دې قربان شم که نه زما په ټولو ارمانونو خو دې حد کړی دی نن یې په خپله راته وویل چې یې ضمیره څه لیونې یې په شعرونو خو دې حد کړی دی درې شعره درته ویم چې زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یا زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یا زما ګل وطنه یا زما جانان وطنه څلور بچي الله راکړي خو ایمان مې دا دی که په تا سخته شوه نو دا درنه قربان وطنه څلور بچي الله راکړي خو ایمان مې دا دی که په تا سخته شوه نو دا درنه قربان وطنه زه چې پیدا شوم زه ماشوم مزه نه وم خبر ستا په سینه کې ماته شوی دی اذان وطنه او د دې جنډې مانه دې څه د زه یې منم که نه قسم په خدای ما پرې راوړی د ایمان وطنه مخکې مې نه ویل خو اوس یې ښه په جار وایم چې چپ چاپېره دې پراته دي غمازان وطنه یا زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یا زما ګل وطنه یا زما جانان وطنه دوه درې شعر نور هم چې یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریږم د بر کلي د پیر د فیصلې نه کسین که سمندر دی زه ورځه الله دې خیر کړي نو سړی به چېرته لاړ شي د تقدیر د فیصلې نه ته ښه وکړه سره د دې پنځو بچو دې غواړم تا څه ته ښه وکړه سره د دې پنځو بچو دې غواړم تا څه ویل تښتېدلی دی ضمیر د فیصلې نه شعرونه د بهي یو غزل یادوي زوړ دی چې دا چې ښکلې نه ده آینې له ځینو څه لځي دا چې ښکلې نه ده آینې له ځینو څه لځي زړه مې د سینې نه دې کوڅې لځي نو څه لځي او دلته کې چې راشي نو بیا یو په دوه ګناه کوي دا خلک کعبې لځي توبې لځي نو څه لځي مړی کې په خپله د تپوس یې څوک نشته دی بیا ورله سحر له جنازې لځي نو څه لځي او نه کېږي ماما د زوی تعلیم دی داسې نه کېږي دا خو کالجونو ته نشې لځي نو څه لځي او ټیک ته د دې تره دی خو زما ورسره نه لګي ټیک ته د دې تره دی خو زما ورسره نه لګي نو دا ورکره هره میاشت کې شپې لځي نو څه لځي او زه د دې رقیب سپینه خبر یم چې نه دی خوخلا ظالم قواسې اندازې لځي نو څه لځي او مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکي یمه دا چې ضمیر وینې دروازې لځي
در روډ تا مور والا شیونه ډالای کا مور والا زما پزړه کې ناس وې صحیح شو له درته ډالای دو غزل درته ویم دوانه درته د مور ویم ولې الله دې جنتونو نور کې زما په خپل مې 20-25 ورځې وشوې مور وفات شوې ده او د مور سره هر سړی مینه کوي مور او پلار په دنیا کې واحد داسې شی دی چې دا واپس نه راځي یو خو هغه پلاري چې د سړي خپل پلار مړ شي او هغه مور یې تره وادي یو هغه پلاري پام پلار نه دی هغه د یو وخته پورې بس پلار دی که بله ښځه یې وکړه وړی ونه منله زوی سیم دی اوښکې په مخ مې په قطار راوهېدې یوازې اوښکې په مخ مې په قطار راوهېدې یوازې مور بس په مخه مخه ماته یادېدې یوازې یو مسافر هم بل مې مور مړه وسم زړه مې چغلو چې روژه ماتي ته به کېناستم بېبې یوازې دا جي چې مور مې څه وصیت درته پرېښودی که نه زه خو یې پرېښودلم داسې وي اسرې یوازې لالا زما د زړه دپاره یې په شونډو ښکل که لالا چې مور مې کله قبر ته سپارې یوازې لالا زما د زړه دپاره یې په شونډو ښکل که لالا چې مور مې کله قبر ته سپارې یوازې او دا ستا دعاګانې را سره وې لیونې نه کړم د غم لښکرې وې په زړه مې راختې یوازې دا زه چې جاړم ما ته هغه تېر وختونه یاد شي زما په سر بدړو ته به جړېدې یوازې دا زه چې جاړم ما ته هغه تېر وختونه یاد شي زما په سر بدړو ته به جړېدې یوازې زمیره څوک ته ګوټو بوی زنکدن کې نو یار مسافر و ساګانې ته ختې یوازې د دعاګانو یو سله وه چې زما نه لاړه زه مسافر وم چې مور مې د دنیا نه لاړه د دعاګانو یو سله وه چې زما نه لاړه زه مسافر وم چې مور مې د دنیا نه لاړه خور مې ویل په زنکدن کې ستا نامه اخسته د اخرې سلګۍ یې والې د ارمانه لاړه پلار مې ویل بچې اسمان ته به ورور مې ویل د دعاګانو یو سله وه چې زما نه لاړه زه مسافر وم چې مور مې د دنیا نه لاړه خور مې ویل لالا اسمان ته به یې سترګې کړلې قسم دی ستا د لاسه مړه د خفګانه لاړه یې زما مور مړه د ما پرېږده و دیدن له زم کپیل ویل لاړ شه خو ویزه د ګورۍ خانه لاړه زما مور مړه د ما پرېږده و دیدن له زم کپیل ویل لاړ شه خو ویزه د ګورۍ خانه لاړه قسم په خدای په ژوند کې نوره مزه نه ده پاتې تره ناستي وه چې زما غریب د خوانه لاړه ورور مې ویل لالا اسمان ته به یې سترګې کړلې قسم دی ستا د لاسه مړه د خفګانه لاړه او اخري شعر دی پکې چې زه یارانو ویل زمیره چغې خوب کې څه وخې زمیره چغه مې دې د خولې نه تر اسمانه درې شعر یې درته نور هم ویم که خواږه در باندې لګي خالي دی راته کور د اختر خون نشته دی ته په روژه کې مړه شوې مور د اختر خون نشته دی خالي دی راته کور د اختر خون نشته دی ته په روژه کې مړه شوې مور د اختر خون نشته دی او ماته یې غلې غونتې وي او بیا ماته یې غلې غونتې وي او څه چل پې وشو راته یې وویل رور د اختر خون نشته دی غزل درته ویم روماني چې زما خوښه یې په زور خبره مه ورانوه یا زما خوښه یې په زور خبره مه ورانوه درله به جوړ کړمه په کور خبره مه ورانوه او دا مور زما په حق کې څه وایي دا واوره که نه دا عجیب قسم دی د انګور خبره مه ورانوه چې پلار رضا کړمه جو هلته ستا لالا خفه شي دې ورور ته ووایه د خور خبره مه ورانوه او زما په قام قبیل کې نه یې خو دا لور دې راکړه درته جولۍ نیسمه ترور خبره مه ورانوه هغې ویل چې ما درکوي ته خو لږ صبر وکړه زمیره ته ځان ته په زور خبره مه ورانوه بس هم مړه دي چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیوا ده چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیوا ده نو ما زر وویل چې نه په رقیبانو کې سیوا ده اوس هغه بیماري مې د قام سترګو له راغلې اوس دغه بیماري مونږ شاعرانو کې سیوا ده اوس هغه بیماري مې د قام سترګو له راغلې اوس دغه بیماري مونږ شاعرانو کې سیوا ده او دا زه چې د یارانو نه خفه یم یارانو کوټس پېشان نشه مې په یارانو کې سیوا چې بل غزل هره کې رچا فرمایش شته دو شعرونه سپی خو یې په کور کې په خبره عادت کړی امیر الله سید کریم او لیدر ته ډالۍ کا امیر الله سید کریم علي حیدر او باقي زمانه در باندې ټول تا چې سپی خو دې په کور کې په نهر عادت کړی دی خوار دې په اجره کې په خبر عادت کړی دی سپی خو دې په کور کې په خبر عادت کړی دی خوار دې په اجره کې په نهر عادت کړی دی دا یاد ساته چې څوک پرې د دې ځوینه خلاصوي خانه دا بچی دې ډېر بې سر عادت کړی دی دا
یاد ساته چې څوک پرې د دې زوینه خلاصي خان دا بچی دی ډېر بېسر عادت کړی دی چې د یارانې دوران کې خو دې ښه خوښه وه هغه تور سری دی د کور شوغستې نه ده خوښه د یارانې دوران کې خو دې ښه خوښه وه هغه تور سری دی د کور شوغستې نه ده خوښه تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم خواره د یو بچنګي مور شوغستې نه ده خوښه حاجي صاحب ته یې په ایمان ووایه تا به څه ویل حاجي صاحب اوس چې د انګور شوغستې نه ده خوښه او که زوی دې ښکلی دی هغه هم څه بدرنګه نه وه په هر سړي خوله کې پیغور شوه اوس نه ده خوښه او کله یې پرېښو مور او پلار یې درته هم پرېښودل چې را جدا د پلار او مور شوه اوس نه ده خوښه یو درې شعره بس نور دي بیا به بس کومه چې زما د لاس ګټه د تاسو له تیاره راځي ښکلي ځکه دا شغلې دي د رخساره راځي زما د لاس ګټه د تاسو له تیاره راځي ښکلي ځکه دا شغلې دي د رخساره راځي د خان بچی پلار ته دې ووایه نور نشي راتلی سپو ته یې وار ته وکه رزق دې د پلاره راځي زما پښتونه پتا څومره کاروبار شروع دی پښتونه څومره کپنونه ستا دپاره راځي زما پښتونه پتا څومره کاروبار شروع دی پښتونه څومره کپنونه ستا دپاره راځي او زما نیکي به رنګ راوړي ستاسو نه یېره ښه ده بیماري زر راځي صحت بیا په قلاره راځي مړه ضمیر څه لیونی دی زه به څه ووایم چې سحر وځي جو د شپې په 12:30 راځي